درنو لیدونکو د کابل نه په سپورتي برخه کې مهم خبر دالرو چې د افغانستان د بیچ والیبال یا د سمندر د غاړې والیبال مسابقې پیل شوې دي او آسیايي کې به په کم هیواد کې ګډون کوي چې د دې په اړه باندې به پوره تفصیل مونږ د وحید فیضی صافی نه واخلو چې مونږ سره د کابل په سټوډیو کې یوه پوښتنه کوم مخکې چې د ستاسو پوره راپور تفصیلي یو دا چې دا مسابقې په کم هدف باندې اصلا په کابل کې شروع شوې دي یعنی هغه مشخص هدف څه دی او دا د آسیا اصلا کم هیواد کې دا مسابقه به کیږي چې دوی به ګډون ته ورځي نزیا کې کومې اسیلو به چې تر سره کېږي په هغه کې به ګډون وکړي د همدغه هدف لپاره نن په کابل کې د 15 ولایتونو 13 لوبډلو ترمنځ دریم پړاو ملي سیالي هم پیل شو چې په پایله کې به څلور غوره لوبغاړي ملي لوبډل ته لار پیدا کړي او دغه لوبه 15 ورځې دوام کوي لوبغاړي وایي چې زیات خوښ دي د سمندر د غاړې لوبه چې په دې ورځو کې په افغانستان کې تر سره کېږي وکولای شي په آسیايي لوب کې هم خلا سترونه ولري او دغه سیالي نور ولایتونو ته هم وغځول شي یو لوبغاړي په دې حق لا شنه تلویزیون ته داسې ویل مرکز کې یو کال کې یو تورنمنت نیول کېږي هغه هم په څومره په جنجال څومره مشکلاتو باندې باید دا لوبې نور ولایتو کې مثلا هرات کې بلخ کې داسې ننګرهار کې باید دا ونیسي یو دا پوښتنه خامخا کېږي چې دا 15 ولایتونه یادیږي خو د لپاره مالي امکانات هم ډېر پکار دي آیا فدراسیون په دې برخه کې آمادګي لري چې دغه مالي امکانات ورته ټول برابر کړي بلکل په دې ورستیو کې د افغانستان د والیبال فدراسیون نړیوال فدراسیون سره اړیکې پیاوړې کړل دي او په دې ورستیو کې روزون کې هم کابل ته راغلی او لوبغاړ ته روزنه ورکړې دي چې وکولای شي د غلوبه په نږدې راتلونکي په نړیواله کچه ته ورسیږي او افغان لوبغاړي پکې ښې بریاوې ترلاسه کړي نو افغانستان دغه لوبه ته ښه چمتووالی لري مننه معلوماتونه خامخا به نور پروګرامونه هم په دې اړه ولرو کور ودان معلوماتونه مننه